मौलाना से वक्त को तेरी के खुदा खबर अहमी खान बड़े ताकि ये मैं जरूरी खबरी आओदा में इंशाअल्लाह कर देता सुलह नजर दो पसेजा وبه قال حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي حنيفة قال رأيت عليا رضي الله تعالى عنه وعنهم توزع فغسل كفيه حتى ألقاهما ثم مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا وذراعيه ثلاثا ومسح برأسه مرة ثم غسل قدميه إلى الكعبين ثم قام فأخذ فرض طهوره فشربه وهو قائم ثم قال أحببت أن أريكم كيف كان طهور رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الباب عن عثمان وعبد الله بن زيد وابن عباس وعبد الله بن عمرو وعائشة والربيع وعبد الله بن أنس قريش رضي الله تعالى عنهم. وبه قال حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن عبد خير بكر عن علي رضي الله تعالى عنه وعنهم مثل حديث أبي حنيفة إلا أن عبد خير قال كان إذا فرغ من طهوره أخذ من فضل طهوره بكفه فشربه. قال أبو عيسى حديث علي رضي الله تعالى عنه وعنهم عنهم क्या ज़मीर राजे के عنه رواه أبو إسحاق الحمداني عن أبي حنيفة وعن خير بن الحارث عن علي رضي الله تعالى عنه. وقال رواه داود بن قدامة وغير واحد عن خالد بن عمرو عن عبد خير عن علي رضي الله تعالى عنه حديث الوضوء بطوله وهذا حديث حسن صحيح وروى شعبة هذا الحديث عن خالد بن عمرو فأخبر باسمه واسم أبيه فقال مالك بن عروفة وروي عن أبي عمانة عن خالد بن عمرو عن عبد خير عن علي رضي الله تعالى عنه وروي عنه عن مالك بن عروفة رواية شعبة والصحيح خالد بن عمرو. باب في وضوء النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان उस मौलाना से जुज़ियात और नफस मज़ीद ज़िक्र होगा इस्तिंशाक़ होगा तमस्स इदरा ज़िक्र होगा और ग़स्ल रिजलैन और फ़िअल लिल-आक़ाब के ज़िक्र हो नो उस तरह फ़यौ हदीस के टोल जमा है देता जामिअ बाब वज़ू के वही फ़इस्तिलाह मुहद्दिसीन के देता जामिअ वही जामिअ बाब वज़ू के वज़ू बाब के जामिअ इस्तिलाह मुहद्दिसीन तार हदीस के ऊपर नूमी दबाद बोलना तक हदीस जिब्रील शो तदरी तसवई जामिअ इस्तिलाह मुहद्दिसीन के वो जामिअ बाब वज़ू के ज़िक्र वज़ू पटोल जुज़ियात मुश्तमिल है वज़ू द नबी अलैहिस्सलाम के फकान सिंगो नराशा तमुद्री खबर जरीरी कलाम का सनद शरह हदीस मसाइल मुस्तंबता और यो पके नबी खबर राजी जो को पवाला अस्कल साहो पकड़े दावदस को जमजम न बकरा बोलो औहान को हमरा बोलो यानी मसला द शुर्ब आईमान मक्के दो सरो खबरे होते हो अन्ना दिशविरी अबुल अहवस नबी राबिराए ददनु सल्लाम इब्न सुलैम सलाम नहा فتشديد دلام سلا سلام فتشديد دلام سلا سلام ابن سليم سلام ابن سليم حنفي بنو حنيفة قبيلة منسوب ذلك حنفي وتوي أو ذا بنو حنيفة مولا بنو حنيفة قبيلة مولا أو كوفي موتوي أو الثقة المتقنون لا بلادوس باب سلام ابن سليم حنفي داغي مولود بن حنيفة أو كوفي ثقة متقن دا متقن دير تأكيد شو عن أبي إسحاق أبو إسحاق سبيعي ده شبه ده نوعيات بخاري ترمذي وما هو إلا أبو إسحاق عمرو بن عبد الله السبيعي طبيعات كيا أبو إسحاق السبيعي بقول بخاري لكذا عمر ابن عبد الله سبيعي همداني ماوي عمر ابن عبد الله سبيعي همداني بعض العلماء ماوي ثقة بعض في التدريس الزام لگے بعض في الرجاء الزام لگے لیکن مال طويل بخاري کې تتبو محدثين کړه دا نورته چې څومره تدریس کړي دي ثقات نه کړي دا مې ته کوی چې اسنا ته وی حافظ ابن حجر کو لیکلي تهذیب التهذیب کې مدلس ثقة المدلس نو ما ته جواب وکړ چې علماء د ټول روایت دي
اول ناخره پورې نو تدریس یې د صحاتو نه کړی دی نو تدریس یې موضوع نه دی. ابو حیا ابن قیس حمدانی ابو حیا ابن قیس حمدانی ابو اسحاق تابعی او دیم تابعی. قال ابو حیا رأيت علي مع علي رضي الله عنه وعنهم توضأ جوده سيكو فغسل معنا رجل اول يوجد وقدروس بیا غسل کفین وکړي. اخیر پر تفصیل دا في تفصيليات فغسل كفيه مراد اليدين الى الرسغين. جواز كفين نه دي چې لاسونه باندې واچولي او یو مګل وګوتې او شاده کفې پرې خوځلا نه. په نور روایت کې شته چې مراد د کفین نه يدين الى الرسغين يدين الى الرسغين دی ویل دا. مخکینو کې شوی چې کله د خوب نه پاسه نو وګو کې لاسو منډه حتی يغسلها ثلاثا. دې کې په ثلاثه نشته او هغه حدیث یو حدیث د بل شرعي هغه د تشریح حتی انقاهما پورې صفات معلومیږي دا چې اسې په وناره پورې به صفات کې انقا یوازې پاکواله نه دی انقا یوازې پاکواله نه. ثم مزمز ثلاثا مزمز معنا مې ویل دا واستنشق بنوي استنشق يستنشق استنشاقا ما باستفعال استنشاق یو کو درې ځله خوله کې وباچو نو استنصاف په خپل وسره او د استنشاق او د استنصاف معنی مې د ذکر دی مخکې تیر شوي. لیکن مولانا صاحب ظاهر د دې څه دی چې شپږ کفه بالفصل یاد دي شو سته ولې مزمزه ځان له ثلاثا او استنشاق ځان له ثلاثا او کوم روایت کې تیر شو چې مزمزه واستنشاق ثلاثا د شافعي مستدل هغه نه ما جوابونه کړو چې هغه د باب د تمازو د فعل نه تابع دلیل شو کنه او یادا چې محمول په بیان د جواب نشتا. وغسل وجهه ثلاثا تفسير دي شوی دی وذراعيه ثلاثا تفسير دي شوی دی ومسح براسه مرتان دا په شافعي صاحب راس شو على دریو او کته ویلا په لاسونه مخ درست بوتل دي هغه امرارین دي امرتين نه دي سړي لکه امرارین او مسألة الشك پکې مخبره راځي مسعر اکثر سره دغه حتی ذهب بهما الى قفاه راغله تفصيل د یو حدیث بل کوي. ثم غسل قدمه بدو جدا قدمه بودی په مسکنه دا او د غسل الى الكعبين او د کېدري د ذکر نه کا او بنو روایتو کې تسلیث شتا او الى الكعبين مع الكعبين دي انا کما دي ولې اولستا داري قطنی به حقیقي معاشتا حواله د تمکر داري قطنی او به حقیقي لفظ جاري د مع الكعبين. ثم قام الاقامه المعلومين کې ناشتو الګه دا قامه د دې په چاري مولانا صاحب په قعود باندې یو د څه بناستا کړی دا د مسله مو وستا نو فاخذ فضل وبوري وراوي احتیاطي او بل پاکوالي د لوټه کې کمی پاتې وي بشري وو نو اوس کړي د ګورا په دې حال کې هو قائم شاني ولا او به ولا مستل. ثم قال بعلي دا موقوف روایت د علي پرې ثم قال علي سوي احببت الاخر من محاوله ان يكون في غزوه توقيما كيف كان ظهور رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا فتاو لګي د جوس ورپوشو اوس مرپوشو دا نقل رسول الله مبارک متوقع نو مخکې موقوف اوس مرپوشو نو حدیث نړۍ مسالې معلومې شو ورته کېدا یو دا چې دا د سلام کې بل سنت دې تر رسول الله پورې دا سنت تر رسول الله پورې دې یو ځای معلومه شي. کفیر دلتا بل روایت امام حسین یاد کر یو حدیث بل حدیث شرح کړي دویم ځلی حتی انقاهما یوازې په لاسونو او بناړي انقاهما پورا صفائی کې پورا صفائی وکړي دا باندې خلک چې ډوړې پوری کړه پیرونه په سنت پیدا کړي نو درې ساس کې په تو روانه دا سنت نه دي سنت کې خاصه دا یاد نه دي سنت کې ځلې پورا لاس پېندې دا کته په سنت عمل کې نو په دا په سنت عمل نه په کوته باندې درې کې ساس کې ورواړه په سنت عمل کوي نه سنت کې غسل نه یې او دې کې په انقار اعلی چې مسله زمانه مشوا یو دا کفین یعنی رسلین من ذل تر رسولین پورې حتی او ما پورا صفائی کوي او بل روایت کې ثلاثه دا غیر مخکې دل شوی دل دلیل یو حدیث تبل تشریح کوي ثم مضمض ثلاثا ولظاهر صد مضمضان لدري کرد و استنشاق دان لدري کرد دا حجت شو فصل وصل وغسل وجهه ثلاثا مقدر دل من دلتام ثابت شو ذراعين ثلاثا دا پورې
مرفقين تم معلومة شو ومسح برأسه مرتان سرق يود المسحرات معلومة شو مسنونة تسليسنا ثم غسل قدميه إلى الكعبين أي مع الكعبين غسل قدمين إلى الكعبين وقلت معلومة شو أو ترتيب معلومة شو معلومة شو ترتيب معلومة شو أو دا معلومة شو وظيفة رجلين وغسل دا او دې کې نشته بل روایت کې تسلیث دی او ګوره دا کیفیت خی او خلال د ګیرې ورته ونه کړ معلومیږي دا چې تخلیل مستحب دی مسح د رقبې مستحبه ده لکه پوهېږئ په خبره او غسل وجهه ثلاثا نه بله معلومه شوه چې د غوږونو مسح د هغې دپاره د سر بلل کافي دي ځکه د هغې مستقل ذکر یې ونه کړ وجهه کیا تبو زونانو مستقل ذکر اونکو معلومی کی دا چا کرالا وجهه کې نو بلل د وجهه د وګونو د پاره کافر د دې ولا معلومه شو ثم قام نسو بمسعود چې ودس بناستا کوا مسعود چې ودس بناستا کوا دا دې معلومه شو فاخذ فضل الظهور فشربه دې معلومی کی دا چې دا اودس نه بقیو په پاکي اسکش د وضو ما بقیو مسلی ظاهر دی پاکی دی ارسکش بل هو قائم دا ولاړ شروع د ثابت شو په ولاړ هم ثابت دی دا داس نفس ولاړ او هغه ثابت شو ثم قال احببت ان اريكم فدې دا معلومه شو چې د پیغمبر د وضو نقل کول شي د استاد د وضو نقل هم کول شي د پیغمبر د وضو نقل او د استاد د وضو نقل دا هم کول شي او دا خیر مسائل مستنبطه شرح الحديث او هغه د مدري خبرې تاسو شوي لیکن مسله د شوق قائما ده چې په ولاړ او بسکل د دې سره او بیا د زمزم او ورته په دلته د اوبو او د ګور پریزان پیکا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوه قسمه او په ولاړ اسکلي دوه قسمه یو د زمزم او په ولاړ اسکلي یو د وضو نه پس کوم بقیه دي هغه په ولاړ اسکلي نور ځای کې د پیغمبر علیه السلام نه ولاړ او بسکل ثابت نه دي څو ځایونو کې ثابت شوی یو د زمزم او په ولاړ اسکل او بل کم یو بل دا دغه نه پس دا او داس نه پس تا باندې او دې کې مولانا صاحب یو اختلاف پکې شته خلاوت د تزد ورګه د اختلاف مخکې ذکر د امام شافعي رحمت الله علیه په دې باندې ولاړ او سکل د او داس نه پس او د زمزم د مباح د امام شافعي رحمت الله علیه په دې باندې د او داس نه پس او بسکل په ولاړ او د زمزم او په ولاړ سړي مباح امام شافعي رحمت الله علیه وته مباح مستحب وته او دلیل د اباحت دې سره وي د زمزم هغه د کولاړ سپری چې وجوب مفرشو د ناس دې د زمزم هغه کولاړ د کسکلي دي چې څو وجوب رشو زینو عذر یا بعض حضرات می خټه ویلان کې ناس دې عذر و هجوم او یا خټه وي کې ناشته دي نه او دلته په ولاړه د تسکلی چې خلق ته اوخی چې ګوري دا او دس نما بقیه کوم یو پاتې شوی اگر چې دې کې مای مستعمل رشاش پریوته الله سمای مستعمل د پروتي دګینه او مای مستعمل په ظاهري دي طهوري نه او دا طهوري دي ځکه چې قلیل له اعتبار نشته الاحساس کی پکې پریولې نمای مستعمل دې اعتبار نشته نو پس په ولاړه ولې چې چې خلکو دا وایي چې کدا سه مای مستعمل او بو کې پریولې بدانه نجس کېږي اس خبره اسکلې شي دې دې لپاره نو استحباب وي نشته پتہ ولګي دا پوهیږي په خبره چې مای مستعمل هغه رشاش و غیره په لوټه کې پریولې دا او په ظاهري اسکلې شي او په زمزم به په ولاړه اسکلې شابه یا هجوم یا لاندې خټې وي انا ستدې عذر د وجنه دواړه شو دلته راوي چې دا طاهر دي دا سکلې شي اگر چې رشا کمای مستعمل پکې پریوتی مسله شرعي نو دا کومه مباح وي زموږ په فقه کې دوه قول دي یو د استحباب او یو د اباحه زموږ فقه کې دوه قول دي دوه یو د استحباب او بل
د اباحت یو قول کې مستحب دی مستحب څه وي د زمزم اوبه مبارکې دي د یو پیغمبر د خپل معجزه د اسماعیل علیه السلام او رسول الله مبارک فرمایي الزمزم لما شرب له الزمزم لما شرب له چې کوم مقصد د اوس کړی شو الله هغه مقصد پوره کړي نو مبارک اوبه دي د زمزم نو برکتی دی وتا ودرېږه او دې اوبو ته ولې ودرېږه ځکه دې اوبو سره عبادت وشو ارشاش پکې پرېوتل نو مبارکې شوې نو په شی خبره دې اوبو کې څه پرېوتل لکه دا اوس سره شاش پرېوتل دا مبارکې اوبه دي نو په دې نسبت باندې ودرېږه ورته یاد دې شو د زمزم هغه څه دی لکه مبارکې دي او دا مبارکی دی عبادت کو شدا غیر اشاعت پہ پریم پریوتن نو بدے نسبت باتے دا بولا روسکا بھی مستحب تم خلق دا زمزم قبوتا لیکن وہ لگا خبر اخلاصوں لیکن مولانا سے وہ راجح داری کنا کہ دا اباحت تے ولی حدیث نقبل معلومی دی احببت ان اريكم يوبل روايات كرازي يوبل روايات كرازي لحضرت علي اغي كرازي وما لا ولا ولا يسكني وكذا وان اناسا يكرهون الشرب قائما لكن يوبل روايات اشتا ان اناسا يكرهون الشرب قائما فلا علت لما وجه سكني أنا دي مباركي إن الناس يكرهون الشرب قائما شرب قائم مكروه غني وإن النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل ما صنع إن الناس يكرهون الشرب قائما بعض خلق شرب قائما مكروه غني وإن النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل ما صنعت جما څنګه دغه رسول الله مبارک کړي نو پته ولګی دا چې دا په ولاړ سکل د برکت د پاره نه لري باغ خلق رد دي چې څوک شرب قائما د مکروه ولاړ سکل د برکت د پاره نه لري باغ خلق رد دي چې کوم خلق شرب قائما د مکروه وي دې وجنه حضرت علي رضي الله عنه ولا نراجع حمزه اجتماع مباح نور كده استحباب قول مشتا وزمون پر وطن کې جاجان راځي خلق زمزم ورنه نو دي خام خودري او قبله ته مخ نو خیر بل انکار په مکوي کله زمون په فقہ کې استحباب یو قول راغلی او رسول الله مبارک زمزم او په ولاړس کې هم هغه د عذر د وجې نه مسکلي دي او یو جواز ثابت شو بدعت وته مو آیا بعد خلک په ولاړ بس کې بدعت ماما کیو سړی یو आवाज یو سړی ماما ته شي چې دا بدعت دي دا باندې کا یو بدعت دی نو په ولاړ بولس کې څه شوی مې لا مبارک په دې کې دا په فقہ کې شته قول څنګه دا وړي د استاد وړي د ګورا څنګه دا وړي د استاد په فقہ کې نشته یو د استحباب قول څه باندې عمل نمبر 2 में ابتدا मराजी के बाहर तवे और बेदार की मुलाकात तो मो आया रसूलुल्लाह मुबारक को ला रसकली फिर रोज़रीम स्कली और पैगंबर स्कली दी अव्वल एहतमाल ने पकड़ के उधर द वजह ने बड़ा बरकत वजह तो ये एहतमाल पकड़ के उधर है बरकत बिला इतना बेवली के अलबत में ये खबर हो कमा अदा इंतजाम में बिला दावा को दी तो बोला इख्तिलाफ से मुबाह है का मुस्तहब बड़ी खबरदार पे और اختلاف بنے کہ مباح ہے کہ صحیح مستحب لو کہ مستحب من انتظام بلاد ہے تو مستحب من انتظام صحیح استخدام تو مستحب بلاد ہے لیکن کہ لا شک ہے کہ نام مستحب نہیں کہ مباح ہے انتظام نے انتظام دا کہ چاہ بنا سوس کے لیے پہ اعتراض کی بڑا بڑی بڑا سوس کے لیے پتہ لگی کہ دنیا تے انتظام او کدا سنیت نہیں کرے بولاڑس کی کرے بناس کی او کہ چاہ بنا سوس کے لیے اعتراض نہ کہ اس پرواہ نہیں التزام بنا جو ہے اس برا شو مولانا سے مسئلہ شرب دا بخاری روایت تے بڑا مالک کہ ان اناسا
يكرهون الشرب قائما. دا چا روایت دیوایا دا بخاری امدی کے امدی حدیث سره دا جمله دی حدیث سره دا جمله دا بخاری کے ان اناسا يكرهون الشرب قائما وان النبي صلى الله عليه وسلم صنع بالسما صنعته. اباحت دارینا معلومه گی اس براشی او بلا خبر اللہ شرب قائما صح حکم دے دا خدا زمزم او دا صوب خبره جماع سوق و مباح و مستحب یہ تفصیل میں تو مطلق شرب قائما صح حکم دے. نبا مسلم شریف کی اور روایت تیرا سنو کا حضرت انس مسلم شریف کی اور روایت تیرا چار روایت تیرا حضرت انس الفاظ سری زجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الشرب قائما. زجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الشرب قائما. زجر على هذا زجرنا بالكل حرمات معلومين مكروه تحريم دي معلومين خبر واحد ممكن ده مكروه تحريم دي دا يوشو او بلکہ دی نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دیکھے زجرنا لگا شرب قائما بلکہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کردہ ان يشرب الرجل قائما. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان يشرب الرجل قائما. جنہیں مانا شروع اور بلد ابو حریرہ روایت تاپا مسلم کے لئے داڑے مضبوط بھی سوئی لا يشربن احدكم قائما. تو سکیں لا يشربن احدكم قائما اور ناہی دا نون تاکیر صغیرہ دے لا يشربن احدكم قائما ومن نسي فليستقئ. کیا یہ رو پیر پولاڑو بوس کر دے بگے لگا ولیستقئ راولٹےگا لکہ تمرا یو دے کے سرا دی جنن نبی علیہ شرب قائما دانا روایت اور دے کے سرا دی نہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان يشرب الرجل یو سڑے دیتا اس کے قائما. اور بل روایت تراوس مرتبہ ابو ہریرہ دے لا يشربن نقول من تاکید ثقيله دے نہ ہے لا يشربن احدكم قائما اور من نسیہ کا چاہیر پورا ہے اس کے لیے وے فلیستقئ الٹیدی کی الکا پدی ٹول جمع گوا نظر تو نمون بتا شرب قائما مکروہ تحریمی وقت ہے حرام بدا کو وطن ہو یہ خبر واحد ہے خبر واحد مفید حرام نہ لگا مفید مکروہ تحریمی ہے لیکن معلومی کی ذات مکروہ تحریمی ہے. لیکن دلتا سے معلوم اشوا یہ دلتا ہوں پیغمبر مبارک پورا رس کے لیے داو دس اور زمزم غیم پورا رس کے لیے اس بسے کیا ہوتا ہے تو بعض حضرات وہی بنا ہے ودا جواز محمول دے صرف دا زمزم او دا چا سرا داو دس و سرا او نحی دینا علاو کرو جواز در استثناء شوا جواز محمول شپکم ہوگو دا او دس کو ہوگو او دا زمزم تو ہوگو تغیب پورے او دا نحی دا نور ہوگو دیکھ شو خوانا یو دویم جواب سرے دویم دا چوی دا جواز دا روایات مثبت دی دا اثبت دی دا سمائے مضبوط دی دا سنے رکھا دا غیب پر نسبت سندن مضبوط دی دیرہ وہ ترجیح ورد سندن دا مضبوط دی دا غیب پر نسبت ام صحیح او دا ام صحیح دی دوش او دریم بمار اخکول جواب حکم حافظ ابن حجر ویلا احسن المسالک واسطہ محایہ ہوتا ہے احسن المسالک اغدا جدا اغینا بے کراہیت تنزیحی معلوم کو او دا دی والا دی من جواز معلوم لکہ دا جواز پر مقابلہ کی مکروہ تنزیحی را دی کہ نہ دی مابدتا بے اجائی دی خلاف الاولا کہتے بے اگر کہ خصاص تا مانا دا دا جواز دا نوی بابت مکروہ تنزیحی معلوم کرے کہتا جواز دا شرف دا قیام دا جواز دا روایت نوے مغتوم دا غدی کلا کا الفاظ دی نوی تاکید ثقیلہ و تجارہ و غیرہ ما با جسا معلوم کرے گا کہ مکروہ تحریمی و مکروہ تحریمی دے دکا نمالوم تنزیحی و تمیمہ یہ مقابلہ کی دا شرف قائمان دا جواز روایت شتا محافظ دیتا سویلی دی دیتا احسن المسالک و اصلا مہا تطبیق ویدے او یا بل جواب حکم دیدان ہوندے اغدا اذا نهي بعض احوال وكذا نهي عام حالات وكذا نهي فشا كذا وعام حالات هجوم
زمزم کې او یا د ناستې ځای نه خټې وې او یا د اودس ته دی لپاره ښایي چې را دا پاکې دي نو نهي په عامو حالاتو کې ده او دا جواز په بعضې حالاتو کې نهي په چا کې ده لکه په بعضې په عامو حالاتو او جواز په چا کې شو مولانا صاحب جواز په بعض چې هغه دیني یا خټې وي یا عجلت وي یا بل څه وجې څه وجې مې ذکر کړې مولانا صاحب یو وجه مې دا ذکر کړه چې په ولاړه اوبه څښل صرف محمول دي په زمزم او په اودس او نهي په نورو دویمې څه وایي مولانا صاحب چې د جواز دا احادیث مضبوط دي سندن د هغې په نسبت د دې معمل درېیمې څه وایي چې به محمول په کراهي د تنزیهي دا په بیان د جواز یعنې جایز دی خو خلاف اولا هغې نه خلاف اولا باندې شو او که دا نه وي بیا به هغې نه مکروه تحریمي اخېستل او څلورمې څه وایي مولانا صاحب چې احادیث د نهي په عموم دي او دا به عذر دي دا پسې دی لکه نورو به په عذر یې خټې وي په ولاړه څکلی شي وجوب وي په ولاړه څکلی شي عجلت دی نو په ولاړه څکلی شي تاسو پوهېږئ په خبره خلاصه شوه خبره زه ورپسې شم مولانا اوس به راشو دلته یو ضروري غوندې خبره ده قواعد مثبته ما ووایي ښه وفي باب عن عثمان ذاك البخاري مسلم كده وفي باب عن عثمان كم ذا كده لك البخاري مسلم كده وهذا عبد الله بن زيد البخاري مسلم ابو داود نسائي ابن ماجه البخاري مسلم ابو داود نسائي ابن ماجه بخاری مسلم ابو داود نسائی ابن ماجہ ابن عباس بخاری کے عبداللہ ابن عمر مسند احمد ابو داود نسائی کے مسند احمد ابو داود نسائی کے عائشہ پر مسند احمد کے عائشہ پر مسند احمد کے ربيع ابو داود کے ربيع ابو داود کے عبداللہ ابن انیس دین خبر كم ذلك وبه قال حدثنا قتيبة بن شبل هناد قال حدثنا ابو الاحوص ولا مولانا سيف القلب بكوس التم ابو الاحوص سلام ابن سليم يادري ابو الاحوص كان نقلكم هو ابو كان نقلكم ابو الاحوص ابو اسحاق كان ابو اسحاق كان نقلكم ابو حيان دلتم دي دلت بشار بالكام ناري التكي ابو اسحاق نقلكم ابو حيان او دلت ذكر فيه عبد خيرنا فرق استراب نفس إذا أبو إسحاق أو العلم يسكي واسطة أبو حيان أو كعبد خير عبد خير ذكر عن علي مثل أبي حيان ومقص عبد خير سلطة كوفي المختارم دي كوفي المختارم وبين ذلك إذا رسول الله وعلى زمانه منذر ملاقات الشباب أو سيقال سيد عبد خير عبد بن يزيد يسمي عبد بن يزيد حمداني عبد يزيد حمداني كوفي محترم ثقة إذا علي نقل كيف شد علي أبو حيان وما قصد إلا مگر دون ذا عبد خير قال ولدي كان إذا فرغ من ظهوره أخذ من فضل ظهوره بكفه فشربه بس أغير كده ثم قام فاسد تقوم بيسكره دي كده الفاظ أغير كده ذلك فاسد أو بيسكره دي كده سوي همیشه بيسكره وبكفه لفظ كده كان إذا فرغ من ظهوره أخذ من فضل ظهوره بكفه فشربه صرف الفاظ كده قال أبي إسحاق حديث علي رواه أبو إسحاق الحمداني أبو إسحاق النووي دا أبو حيانهم أو دا عبد خيرنهم يودرين ولد حارس الأعوام دي وماذا توقفوا كي أبو حيان سيقري عبد خير سيقري أو حارس الأعوام كي اختلاف دي وراجع لا إلى ضعيف حارس الأعوام كي اختلاف دي وراجع لا إلى ضعيف تعالي خلاص أشوف إيش خبر المشتاق دا علم تري شاكر دا الاستراف ختم شو يو شاكر دي عبد خير دي بلي أبو حيان أو بلي فكي حارس الأعوام دي وقد رواه زائدة بن قدامة وغيره عن خالد بن علقمة ولو زنب فيك
يقول سند زايد بن قدامة عمر علماء نقل كيد خالد بن علقمة أغير نقل كيد عبد خيرنا وقتي أبو إسحاق نقل كود عبد خيرنا هو يجي لا أبو إسحاق ولا خالد بن علقمة عن علي حديث الوضوء بتوليد مخيره وهذا حديث حسن صحيح فكرة زايد بن قدامة مسخر خالد بن علقمة مسخر ورواه شعبة هذا الحديث استراره بسيط خالد بن علقمة فأخطأ في اسمه واسم أبيه فقال مالك بن عوف خالد بن علقمة بدأ سوري خالد بن مالك بن علقمة ليس بن عوف قتاش وروي عن أبي عوانة أبو عمانة الكبير وزاحي يشكري خالد بن علقمة عن عبد خير عن أغيقول خالد بن علقمة وصحيح خالد بن علقمة وروي عنه لكن أبو عوانة الدولي يولك خالد بن علقمة أو بدأ مالك بن عوف بشاق شعبة يا خدای کوي شعبة مالك بن عوف او ابو عوانة دوار او مالك بن عوف او خالد بن علقمة والصحيح خالد بن علقمة نسائي کې عمدہ تصدیقا اذا مالك بن عوف نه دی بلکې څوک دی خالد بن علقمة ودا استراحت پکې چې لکه مالك بن عوف دی او ولي لکه چې ابو عوانة وای شعبة وای اگر kita Abu Awana Khalid bin Al-Hamam raghali udah terjih warna kita Khalid bin Al-Hamam Malik bin Auf kata itu kamai udah penuh kita rawi udah pelagi kata syawiri zauh pasti jawaban nasib باب في النسخ بعد الوضوء وبه قال حدثنا نصر بن علي ورحمة بن أبي عبيد الله السلمي البصري قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن الحسن بن علي الهاشمي عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جاءني جبريل فقال يا محمد إذا توزعت فانتظر قال أبو عيسى هذا حديث غريب وسمعت محمد يقول الحسن بن علي الهاشمي منكر الحديث وفي الباب عن أبي الحكم بن سفيان وابن عباس وزيد بن حارثة وأبي سعيد رضي الله عنهم وقال بعضهم سفيان بن الحكم وأبي الحكم بن سفيان واصطلحوا في هذا الحديث. باب في النسخ بعد الوضوء لا نستريد ما لم تكن المغفر دعوت بالإدري خبركم نصر بن علي جهزمي ثقة نصر بن علي جهزمي ثقة أحمد بن أبي عبد الله السليمي لا سلمي بنوي بنو سليم تمنسوب بنو سليم تنا يو بنو سليم تمنسوب بناغة سلمي أو يو بنو سليم تمنسوب بناغة سويلي كي جركا سليمي ندا سليمي دي بنو سليم خلق بكي خطاكي أحمد بن أبي عبيد الله سليمي ثقته نصر بن علي ثقته وديهم بصري قال البروي حدثنا أبو قتيبة أبو قتيبة سلم بن قتيبة دينون دي يعني تزوير من قتيبة دي أبو قتيبة وتوي أو تطلع من قتيبة لا بلا سي يعني كنوا نسير أيدي خلق لا خراساني دي سودوكم خراساني سودوك ما بيلو تبل لفظ وسرني لتوصيف لفظ لا علم الطبع عن الحسن بن علي الهاشمي لا حسن بن علي هاشمي وتولي پیغمبر مبارک د خاندان د کنه بنو هاشم ډیره سند لیکم نن سره ولیکا حسن ابن علي د پلان علي دی ابن محمد حسن ابن علي ابن محمد ابن ربيعه حسن ابن علي علي د پلان سنه محمد د پلان سنه ربيعه ابن نوفل ربيعه د پلان نوفل دا نوفل دا پلانم حارس دی دا حارس دا پلانم عبد المطلب دی او دا عبد المطلب دا پلانم هاشم سمعوی حسن ابن علي ابن محمد حسن ابن علي ابن محمد ابن ربيعة نجي كده پلانم ربيعة ابن ربيعة ابن نوفل ابن الحارث ربيعة ده نوفل ده نوفل ده پلانم حارث ده حارث ده پلانم عبد المطلب حارث ده پیغمبر مبارک کرد حارث ده حضور پاک کرد حارث ابن عبد المطلب ابن هاشم رزق ورده هاشمی لیکن ده ضعیف راوی ده
ضعيف راوي هاشمي عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج تشوين عبد الرحمن بن هرمز الأعرج كما ثقة ثابت عن أبي هريرة رواية ضعيف لحسن بن علي هاشمي بكذا إن أبو هريرة سوي النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال فرمان جاءني جبريل ماذا جبريل الله فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم فلما قلت سؤال كلمة ولي خطابك يا محمد صلى الله عليه وسلم يأخذ عليها يدلون مخكنين لا تجعلوا دعاء رسولك دعاء بعدكم بعد أو يادت تمانا أول سوي مورانا ما يقول مشغول خبر السكرين هذا جبريل حتى مستسقى نغويش يا ما أنت يقول وجه ميلوا دخلك التعجب والتحير كبرد ودلتان نشير إذا توزعت فاندزحا شكل إرادة أو دسكي إذا تضف أبيع إذا متضمن معنى الإرادة إرادة أو دسكي فاندزح سمانا غير معنى يوم معنى هذا الاستنجاء فاندزح يوم معنى سيدا مولانا سيما استنجاء كول ده يوم معنى هذا فاندزح استنجاء غير معنى معنى سر فانتزح صب الماء على العذب صبا صب الماء على العذب صبا فأودس فأندامن وبقى فأندام مخصوصه بوارما أو مصحبنك أسنة معمول مندي أندام والك بوغو باندلا سمنا تفتزح معنا داش صب الماء على العذب صبا وكو باندام والا فمسح اكتفاء استنجاء مراد شوية بل معنى سدا بل هو فانتزح معنى سر استبراء دام والا استبراء ستوي ايه تجرب مريكا لگو گرزا أولا موندي مريلا زور ورقا نزحت مانا استبرأ نزحت مانا سكي لك استبرأ خلاصة عصر قصب الزكاة عصر قصب الزكاة لأنزامنا لاغينا قبوستان نعرف فانتزت مانا سكي نزحت استبرأ تمانا ممكن نزحت استبرأ وأندام من باقو سمعت dari zat kemudian juga dari Obominda kemudian sabaru kepada naga kedana kemudian Rasha si Jabal dan kemah kemah kamera tak kena makan Rasha depan tadi mana lagi istibraka dan tu mana istibraka ayat istibraka pada mana di dalam kawin rawi Google ini pada hamra di jannah nahauki pada hamra di jannah nazur koridor gormor kau berenam lagi atau dari mana secara رش الماء على المذاكير أكثر علماء دعوة رش الماء على المذاكير فدي أندام أو كخصيتين ويولف هو الواجب لف هو الواجب ده ولا معنى ده أكثر محدثين لا معنى وجد في وجه هو الواجب ده بيوعي يا مذاكر أقول يوم ولا معنى yo benda cikam khasdak berduk de Allah de bagi parle nazhaw ka fantazih ko shindar hota hai tumu dapat hadarat ni bai subya aqib jumra mol bakhtar barwa bam ko sabab qarab bi ustad min mutiya dikri fantazih sa wakira las balun ke रावण बे के लूट बे के रावण और कुछ बता से ले गए अगर कोई की बहावना रास बलून की शाबाश है रावण बे के और तख्तक का महामक पे बोले से ओदा से बोले बस दरी सास किया जब अंदामी बिल्कुल भी मुड़े रावण जब अंदामी बिल्कुल भी मुड़े रावण बिल्कुल भी रावण बोली और हदीस कहता है तुम माखदा कफ में माइन ada kawaida sana thumma akhadha kaffan la barakah fa nadhaha biha farjahu thumma akhadha kaffan min ma'in fa nadhaha biha
فرجه نداء معنى راجح شو. ثم أخذ كفا من ماء فنضح بها فرجه يعني فأندام يولك وهو باشوا يوبده أو يا من أبل ما نادر تاو إيه ناوي وسوسين بعد وقت سالي رسول سوي وهو لما خدا أندام ملوندي هذا فرتو ملوندي لكن جمانا ملتيا دلته तो जिदा का लिखड़ी क्या ना वसवसे ना खलास अना क्या ना मुझे अभी ये मदद से होगी या ख्वाला भाई या मख्वाले या मदद से होगी और तो मैं दादा मान मुझे तो भेज दे तो जिदा कारों की उल्ला पवाचे पांदा नो या नज़ खाओ के पजामा तो क्या भाई फिर वो दादा माम का चल खड़े दादा हो गए अचल मार खड़े दादा हो गए वसवसे ना खलास दे राजी हमा यो बना माने मौला माम खड़े दा अरे दा खड़े दा जो पसार बांधे हुआ अच्छा जब हुआ जमा बसर बांधे हुआ जमा पजामा बांधे मेहमान पजामा वाले बाचा मुबारक गुरी सब वाले यशी और जब बसर हुआ जैसे ना खूब हम तकते हैं और जैसे ना कसर और सुस्ती में लग गए ताज़ो कोई भी पकाना नमाज़ों में दत्ता माना सेवा यौमाना में सोख लला अलशाव से कि खूब बांधा वाचवा पमासा इससे क्या होगा बिल्कुल दावाना तफंता दे पहला माना सोफा इस्तिबरा होगा रेम माना में सोफा इबादतों यो कफ़वा के बदले हदीस का मालूम है और सरोरम माना में सोफा कबलन के आगे बादना से होगा जो वसवसा के साथ मशी लगमा के लाशा बंदे उस मौलाना से दा अमर दसर बारले दा इस्तिहबाब दा बारले वजूब लने निगले खान मुस्तहब ली वले रिवायत ज़ईफ दे और देखिए जब सुमर रिवायत को ज़ईफ थी रिवायत ज़ईफ तो ज़ईफ बांधे सिर्फ फज़ाइल की कार और कई और बदे बांधे एक देर ज़ियाद की रिवायत को ज़ईफ थी बस सिर्फ फजीलत बतेमान इस्तिहबाब बतेमान तमाम और ज़वजू भी निश्ता बाहर के अब्द हदीस ने उसको मसले मालूम नशवे ज़ात सरेन कहा लो इस्तिहबाब दना ज़िते जबा इस्तिहबाब दना जिब्रील अलैहिस्सलाम का राज़ी और अहकामात रवड़ी वमा नतनज़्ज़ल इल्ला बिअम्रि रब्बिक कलम इल्क़ा क़लम तकीगी ता जिब्रील ला अहकामात दे पर निदा द जिब्रील या मोहम्मद सल्लल्लाहु जिब्रील से खास दाद मालूम है बंदा फदा वसवसे कोशिश को जिदा से असबाब इस्तेमाल के वसवसा और सरा मतलब इधर नस खेला माना कि बंदा माचा या पत्ता को अच्छा न कम माना में वाक़ शाबा से कम असर के मसला बताला तब तो दास असबाब जो वसवसा न कलाम की खात्मश और कचर ते इस्तिबरा माना को मगीर माना में तो खला है वजह आगा मसला मुस्लिम बताओ قال ابن هذا حديث غريب قرابة سلي ذا حسن بن علي بمتفرد وجد قرابة من الطرف والأخاص متفرد حسن بن علي وسمعت محمدا إمام ترمذي والإمام البخاري نريد لي يقول الحسن بن علي الهاشمي منكر الحديث من الطويل وقال لضعيف مخالفة الثقات يا ذلك وفي الباب عن عبد الحكم بن سفيان أبو داود بن ماجه مولانا से अल्फाज इसरी ثم أخذ كفا من ماء فنضح به فرجه याद देखो ثم أخذ كفا من ماء فنضح به فرجه और ग्रेम सोप दे इब्न अब्बास रिवायत इब्न अब्बास का मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक के इब्न अब्बास का मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक के और दाने फासली फनज़ह फरजक बिलमाء फनज़ह फरजका पूरा टूल मालूम नहीं किया कितना माना राजा फनज़ह फरजका बिलमाء वो वरुश पे होगा बोले कितना पर तू को साबिया कुछ बंदा वाचावा वो करूँ तो ये वसवसा से भी कितना हुआ और वो इमाम को फनज़ह फरजका लेके वो बस कमी होती तो देखा हाँ जो हदीस माना सर नोट कर दिया जाता है शका इलेह रजुल पैगंबर अल्लाह ने उसकी शिकायत فقال إني أكون في الصلاة شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يوصلي رسول الله وعلى شكايته فقال رسولي سوي إني أكون في الصلاة ويتخيل إلي وذلك أن سوالا جرير دفيت
इन्नी अकूनु फी सलाति फयतखय्यलु ली अन्ना बिज़करी बलला। शका अर्रजुल इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्नी अकूनु फी सलाति फयतखय्यलु इलैया मा तख़य्यल कदा रज़ी कि अन्ना बिज़करी बललन यंदामिलु। pada wakil santar tadi. Faqala huzur al-Baksawi qatalallahu syaitan. Orang wakil nakna hadis ni qatalallahu syaitan. Syaitan te khudai halaki. Qatalallahu syaitan. Innahu yamassu zakar al-insan. Dan hal bacina yaudai ma'qul. Innahu yamassu zakar al-insan. Innahu yamassu zakar al-insan. Liyuriyahu annahu qad ahdasa. إنه يمس ذكر الإنسان ليريه أنه قد أحدث. دعوة الفريقين في تستمع وتستمات فإذا توزعت فانزح فرجك بالماء. قاتل الله الشيطان إنه يمس ذكر الإنسان ليريه أنه قد أحدث. فإذا توزعت فانزح فرجك بالماء فإن وجدت فقل هو من الماء. فإن وجدت فقل هو من الماء. ففعل الرجل ذلك فذهب عنه. ففعل الرجل ذلك فذهب. أما سرد Nomor hadis amal pun pasal lagi jika mana lagi apa. Bertanding kubayun amna. Istijab amna. Jadi kuy ya kana. Anda membaca awal. Ada mak tidak bersekiri. Benda cari leka. Saya riwayat Ibn Majah. Dari Ibn Haris Ibn Majah. Besok ni Abu Sa'id Khudri wa Musannaf dari Ibn Abi Syaibah. Syekhul Hind rahmatullahi alaihi wa qashta wajhi kali dia rasulullah nak sahih. Umwari waswasa bakat baca hadis jumlah kasir. Bilkul imkan ko. Wa sarf adana wa jidana wajana dan hadis sahabat. Awal ini dia bala wajah, mata gua dalam mata. Agak bala wajah baik. Awal tidak boleh pos kali bawala. Kalau kita boleh bawala, pos kali. Apa anda ni buat juli? Wajah ke isyarat dari hadis kirazi, man takaffala ma baina lihiyahi wa ma baina faqidihi. Atakaffal lahu bil jannah. Alhamdulillah mata hadis luar dia. Man takaffala jadi dari madari wa kemarin ada dia yang tuan jawab men kita boleh. Wa ma faqidih atau tuan ulun men kita boleh. Atakaffalu lahu bil jannah. Noi balat ni mubar baca. Kita najasat ni zahiri sarah batini bani Malaysia. Kalau kau berdua agak cepat syawit. Kalau cepat sih ये उल्लू बापू मुस्ता अस्तार शुगर तजो भी मानते हो बोला दे जो ना तो उसके बच्चा मानते हो बोलती है जी बच्चे बाप और बंदा मन बोलूँगा अब कोई के पसंद तायो फ़ायदा ना हो दरेगा माफ के दोस्तों वक़ाल बाज़ुम अबू al-Hakam bin Sufyan makin tersyirikan वक़ाल बाज़ुम और बाज़ हज़रात सवाई Hakam Sufyan bin Hakam ولذلك باستراب ليه في الباب يقول في الباب أبو الحكم بن سفيان رواية أبو داود بن ماجه نوقتي أبو الحكم بن سفيان وين تتبادل بن سفيان بن حكم يا حكم بن سفيان شكلي سفيان بن حكم لك حكم ولا أبو الحكمنا واختلفوا في هذا الحديث فلنمكي اختلاف دي سيوتي لس قول لبن سوري بني لس قول ذات يوسف لك بعد شك سفيان بن حكم يا حكم بن سفيان بعد شك كي شبا استراح بدينهم की बड़ी सनद के हकम इब्न सुफियान या सुफियान इब्न हकम हकम इब्न सुफियान या सुफियान इब्न हकम बाद में हकम इब्न सुफियान भी देखा बाद हकम इब्न सुफियान भी देखा बाद हकम या इब्न हकम बाद हकम या इब्न al-Hakam हुए और बाद अबुल हकम इब्न सुफियान
बादी अबुल हकम इब्न सुफियान हुए और बादी अन रजुल मिन सकीफ हुए। रजुल इब्न सकीफ और बादी सुफियान इब्न हकम बेद शक ना हुए। वक्त हकम इब्न सुफियान बेद शक ना बादी सुफियान इब्न हकम बेद शक ना हुए। हाफिज इब्न हजर वही विदा हकम इब्न सुफियान सक़फ़ी थे रजुल बिन सक़ीफ़ शो हकम इब्न सुफियान सक़फ़ी और विदा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोहबत मुश्ता हकम इब्न सुफियान सक़फ़ी रजुल बिन सक़ीफ़ शो और ये सहाबी थे। बस मसाइल रुस्तम